السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خداي دي وكرسي طول فاروق وجوريس تشنوارو دي نازيانكم سنخيل او دي دور باباكو شيخان سيدي تير ورزي لانجا وكرلا بعد بختنسي طلباتي هم در شيخان سيدي إيس تاريخنا لري تاريخ الهندوستان راغلي نعمنم إيس كلا شيخنا منم زكاسي سحك لري سشراكة رسر لري شباك زركا سي بنزا سالويخ زركا ساندي سنخيل تاسي تاريخ تندوانو ندي تموغنيكونو او سنخيل بكوتا كونو مسلمانان كريس تابي دابا مرغزا او دي سنخيلو خال تسيكوم تلفات لري اپوخ پل خورة پوخ پل ناموس دول شهيدان دي تاسي شيخان با لدن دي طول گو خطي گئي نحساتم قطاسو يو انشات سمكا ام تاسي تنور ندركو والي سي تاسي دي سولي او دي خبرو دي اترو للاري خبر حل نكرا خبر مو زونان شهيدان کرل دي جدي گو اخسر بمخصي د شنوارو نه مې په اخر کې دا پیغام دی چې ټول اتفاق او اتحاد سي دې نه دې تېر سي چې نن ته مړ کړئ سبا زه مړ کړئ راسئ یو ځای سي که یو ځای نه سئ سنته م خطا کوم صدر سي کرونا ټول چې دې ونیسئ کوینه نیسی تاسی با ونیسی